قاعده حرکت واو و یا به مقبل آن کې ساکن باشد دی واو تی اول حرکت سے مخ کی ون ساکن وی نقل کنند مخت تبویر کو اگر آن حرکت فتحه باشد کاغه حرکت فتحه واو و یرا الف کنند واو تی اب الف جوړ کو بشروط مذکوره بالا مخکنه پوسه تیر شوی شرطون واجنه چون یقول یبیع لك یقول یبیع دا و یقال و یباع دا و در صورت وقوع ساکن بعد این چونین واو و یا کبه شته ساکن نه بعد چې دا شی و نورسته چې وی رغلی وي نه ان ها ساقط شوند هغه بیا غورځي بر تقدیر زمي په تقدیر سره سدي پټه زما یو کسره او دی کسری و بر تقدیر فتحه کدیتی پر سرو منزیزی کی فتحه نه الف بدل انها الف بیا بدل شیازی کی در موعده د موعده ټکه د بسبب شرط اول شرط واجب ندی ول حرکت مخکې نشیر کول سو واو پاک لمی کی رغله ده و در یتوی و یحیی بسبب شرط ثانی د یتوی شول یحیی شو دی کی دویم شرط واجب نه حرکت مخکې ته نسی ویلې زکه د دې کی شد عین دی لفیف تا و در مقوال و تحوال و تبیان و تمییز دا غټکو کې مخکې حرکت نه نقل کیږي دی واو ولا ساغت شد زبر وی زیر وی پیش وی مختویل نسی بسبب شرط رابع سلرم شرط واجب نسی کی مد زائده ده نقل حرکت نه کردند د مخ ټکو کې به نقل حرکت نه کو مخ ته به نه ير کو صحیح شو لیکن واوی مفعول از شرط رابع مستثنا است خدای مفعول لكم واو دا د سلورم شرط نه مستثنا د کدی کی ماداوی خیر د لکه هاذا در مقول لکه هاذا در مقول و مبيع نقل حرکت کردند د مقول شل مبيع شل دی کی مو حرکت نقل کرده و در يعور يسيد اسود ابيض مسوده دا غټکو کیا حرکات مخکینه سی بسبب شرط سادس شپږم شرط واجنه صدیق دی عیب او دی لون ولا معنا موجوده د یعور ک سترګ یسید خړرنګ اسود من تور ابيض من سپین مسود من تورا نقل حرکت نشد بدن دی کی حرکت مختنه سی کلمه افعل التفضیل لكم ټکدا یا فعل تعجب لكم یزم الحقات کم دی ملحقات نرغلوی لک شر فجهورا مانع نقل حرکت است دا دی حرکات نه من کوي حرکات نسی مخته لہذا در اقوال ټک شلو ما اقوله هو اقوال به دا دی فعل تعجب سی غریدا شلو و شر فوجهورا صدم الحقات نقل حرکت نه کردند دی کی حرکت نه نقل کیږي